د وطن مین درويش دورانای وای په خپل خاور ټینګه لکونه نکړي پردی وطن ته پروزی پر پسه ساده روان دی زموږ ظلمو له پیړی راځي د کار پلټه پردو وطنونو ته سفر نه کړي دي او پرديسي زموږ د ژوند او ادب په یو مهم موضوع بدل شويدا د پخواني مشهور قول دی چې ک دنیا غواړي هندستان ته او کډین غواړي عربستان ته لاړ شي نن سبا چې د تېلو په برکت د خلیج دي دی غاړي عرب ملکونه شته منشبي دي زموږ ګانځوانان په روزي په سیدو هواډونو تږي دوی په عربي هواډونو کې خوشاله ژوند نه تیروي په کلټوري له غز د پردېتوب احساس کوي او قربانه ورسره په قبر چلي کی خومادي غټي مجبوروي چې ځواني په پردېسي کې خاورې ری کړی دغه س کس معمولا په وطن کې د اوسېدل او په ټولنیز ژوند کې د شریکېدل او ارمان جنوي کله چې دغه ارمان پوره شي نوخه او خوشبينه سړی وي لمونځونه په جمعات وکړي ل خلکو سره به مړ ژوندای وپالی او د ولس بخیر بو ونغواړي خو په غالب ګمان د وطن په اړه کې جوور فکر ته ضرورت احساس نکړي ځکه وطن یو واځي د مصرف زایدي نه دی ګټ او دای ک اوس وطن ته هم راغلی زوی خارج ده است دا ولیدی چې پیسې ورته وګټي کلاواتن څخه منزور کلاي او لاولوتن والو څخه منزور دی کلی او قبيله غړي وي د شایت خو وطن فال او لسبال وبلا لای شو خو کلاواتن څخه منزور هواد او لخل کو څخه منزور ملت وي د هواد پال او ملت پال القاب کدا شي ورسره ونخای البته د هواد پالنې او ملت پالنې د پیاوړی احساس لڼشتوالی سره سره دا کسبه هواد کې لګډوډی څرګکه کوي او د ملک تباهیه چوروي خو دې د پرعکس هغه څوک چې د غټي ذریعہ غیر قانوني دي په هواد او خلکو یي خورز نه پیرزو کیږي ځکه د حالات ولخ کېدل او د قانون لوکمانېدل سره دا امکان زیاتېږي چې حساب ور سره وشي له هواد سره د اقتصادي ګټو په نه تړاو سربېره د وطن پالنې د احساس د کموالي لوی علت ندي چې مخ په پیړیو پیړیو په استبداد کې ژوند کړی دی کله چې د هواد په کچه فکر کوو ته به ان فکر مو سیاسي ماهیت لري او لا سیاست ویریغو په پیړیو پیړیو تصور کې ده چې حکومت دې هغه چا حق دی چې تورې تر نورو تیرا ده هغه څوک چې ډیر کسان به یې وجل کلمونارونه به یې ودرول او واکمان بشو خلکو ته معمولا ظالم نه بلکې دی ومرموز او خدای ورکړی امتیاز زیختانګ کاریدا چ اراده او ته په کار دی او اطاعت یې لازم دی دغه سي واقعمن دي سياسي مخالفان وجل او وجل خپل حق غاړه او بلکې خپل جديد وستاني هم په وړو خبرو او بدګماني او وجل او طبع کول دا متل دي تجربه پیداوار دی چې وایي دی پچا شکرې په غم لړلې خوشحال خټک دی واقعمنو دی غلیمانو په بارکه نه بلکې د ملتړو په بارکه فرمایلي دی چې پادشاهانو تواخلې توري د دوی خبر شي په ملک مشهوري کبياب اور کا په پادشاهانو هغه به مایندې په ځان کا بوري تل چې دي قدرت زاله دی غمبه سوزاله شي تبان د لاس نورول لو په لویان زیاتې کی یعني دا سه کسان زیاتې کی چې په ملي او هوا د ژوند کې غرض و نه کړي او د رحمان په باغوندیو وایي په ساحل کشته دي هې چانه ډوبيږي کچوک نه کا په دریا باندې غرض مو اوس کته همدې تاریخ بيو پر مختللي مرحله کې ژوند کوي او توقول روت چواکمن مدیتوري په زور نه بلکې د قانون او د خلکو د حق او اجتماعي تړون په اساس په سولېزه طریقه وخته ورسي کی مګر د حکومت د موسسي په اړه کې د پیړی یو زوړ تصور لا را سره دی او ګمان کوي چې په ملي او هیوادنيو چارو کې او یا په بل جبهه هیواد دي, دي سیاست په چارو کې کوم مداخله و نکلو خوندې په پاتې شو او بيړې به موډو بنشي لبلې خواګان هغه کسان چې په سیاست او هوادنۍ او چارو کې د غرس کول او شوق ورسره دي د پخواني او خلکو غندې ووازي د توري او زور لار په مخ کې ویني دوی د تا پام نکوي چې دنیا بدله شوه ده او اوس مثبت بدلونونه په زور او په جبر نه بلکې په قلم په راي او په انتخابات راځي دي ټولې په زور د خپلې خواخي حکومت جوړول کبه هر نياتوي خو نتیجې د وطن او وطنوالو تباهيده دي, دي لپاره چې د وطن واقعي مننه په زورونو کې زرغونه شي د سیاست له قانوني منطقي او سولايزولو سره بلتيیا په کار ده او بل یو داسې اقتصادي په کار دی چې وګړي د ون غوندې خپل روزي په خپل خاور کې وومي جمعنې رسنۍ د معرفه مناسب کتابونه وطني موسیقي شعرونه زموږ د لیکوالو ناولونه لاند کې سیراپورتاجونه يونلکن او خاطر او دغه راز د هوا د مختلف سمو عکسونه انزورونه او فلمونه د ټولک ولا شي چې په زړونو کې د وطن د منی دی وبلکړي خو د دې لپاره چې دغه دیواد زمانی د توفانونو په منځ کې هم بل پات شي په کار د خپل سياسي او اقتصادي ستونزو ته حلاره ولټو ديار لسو او درینه وي